بسم الله الرحمن الرحیم. زه مجيب الرحمن مجيب او پروګرام دی اجره د وارث باچا او د امین باچا خپل ادبي پروګرام حجره کې ټولو قدرمنو کتونکو لیدونکو ته هرکلی په خیر راغلی. ملګرو ته یې پته وي نن موږ پروګرام له غونډې لیټ شروع کړو. د هغې څه خاص وجه هغه داسې دی چې لکه زموږ صدر صاحب شاهکار صاحب هم چې ته انوایټ شوی دی او تللی دی هغې کې اوس به انشاءالله چې راورسي په کم لسو له یا تقریبا لسو له دې ته به انشاءالله العزیز چې راورسي. او ما پسې ټلیفون وکړو موږ چونکې د دې کلین لږ بهر یو مضافاتو کې پاتې کېږو نو بیا مې ځان سره دا رور کو ابرار او نو لیټ راورسېږو د دې وجې نه مطلب د ټول نه بخښنه غواړو. زموږ پروګرام نن لیټ په دې شو دا ژوند دی کله به څنګه وي کله به یو ملګری کله به بل ملګری انسان دی په یو حالت باندې صرف یو الله دی او انسان په یو حالت پاتې کېدی نه شي چونکې زمونږ مخکې چې کومو ساګر هغه هم نه به راته هغه چې بیا کله دغه بیماري شو دغه شو نو هغه هم بیا شاهکار صاحب پروګرام چالو کو نن شاهکار صاحب چونکې نو او زمونږ هغه بل نور ملګري د اتوار شپه هم ده نو څه ودونه او څه لکه خپلې نورې څه مسلې او حمید الرحمن حلیم صاحب چې کوم دی نو د هغې ډیوټي د دې وجې نه موږ لکه دا پروګرام کوم هم نه راغلم خو لکه بختیار لاله را باندې زورور شو او دی وایي چې نه خیر دی لږ یې وکړې نیمه ګنټه یې وکړه خو لکه ویې کړه ځکه چې دا ملګري به په انتظار وي دی به مونږ ګوري نو د بختیار لاله دا مخ په مونږ باندې ډېر ګران دی او د وارث باچا نو نننی پروګرام کې مونږ سره ناستې چې کوم کوي نو کمال جان کمال صاحب دی او ورسره زمونږ د میډیا سیل چیرمین مومن خان مومن زمونږ د مجلس عملي چیرمین وارث خان باچا او زمونږ ډېر خوږ او قدرمن مشر بختیار لاله بختیار خمید صاحب او د بل ښي اړخ ته زما کشر ورور ابرار چې شاعر خو نه دی خو بهرحال مطلب یې بازاوقه ډېر زیات دی او هر قسمه تعاون موږ سره کوي. نو ما نن خپل ځاني دا دغه وه موږ شاهکار صاحب چې کوم قدم اوچت کړی دی او زمونږ د ملګرو پې ایښودی دی هغه دا دی چې زمونږ دا تحریک چې کوم دی دا اوس د ضلعې په سطح یا دغه په سطح نه بلکې د صوبې په سطح شو یعنې د غونډې پښتونخوا په سطح. تاسو به یو پوسټ لیدلي پرون بله ورځ شاهکار صاحب هم کړی و موږ سره زمونږ قانوني مشیره د هغې په صلاح باندې د هغې په خوښه باندې بلکې هغې ورته ویلي وو زمونږ سرپرست صاحب ته زمونږ چیرمین ته وارث خان باچا او زمونږ صدر رشید جان شاهکار ته چې لکه ما تاسو ځان سره په دې پروګرام کې په دې خپل تحریک کې واخلئ او تحریک ویم دغه شانتې چې څومره حرکت کې هغه مردا مطلب دا چې دې کې خلک راکاږي نو پلوشه نور بي الله دې ښاد آباد لري هغه زمونږ د قانوني مشیره شوه. دې سره سره لکه مطلب دا چې هر یو پروګرام وي لکه مطلب دا چې ادب وي هلته کې به ثقافت خامخا وي نو زمونږ ثقافتي چیرمین چې کوم دی د کمیټې چیرمین هغه موږ په وهاب درس صاحب واخیسته او په وهاب درس صاحب په خوښه موږ هغه واخیسته هغه موږ دا مطلب دا دی چې خپلې رایګانې راکړي او ورسره لکه شاهکار صاحب سره په ټلیفون باندې د واتساپ په لار باندې هغې سره خپل د زړه هغه اری چې کوم هغې ورسره شریکه کړه او هغې دې وویل چې یاره ما ته په دې تحریک کې لکه ثقافتي دی نه وي چې ګرې ما چیرمین کړې د کمیټې هغې دا نه دي ویلي خو لکه بیا د هغې یو خپل نوم دی یو خپل سټینډرډ دی نو هغه موږ لکه مطلب ځان سره د ثقافت چیرمین واخیستو دغسې به ورو انشاءالله العزیز چې څنګه موږ دا قدم ایښودی دی چې دا به موږ د صوبې په سطح باندې انشاءالله العزیز رسو ټولې صوبې بلکې د صوبې نه به هم انشاءالله العزیز په قلار وړاندې رسو نو په هغې کې د دې خبرو ضرورت وي لکه قانوني دغه شانتې ثقافتي دا ورسره تړلې خبرې
نو چې څنګه موږ سره ملګري لکه د تحریک ته لکه د عباسي صاحب خبره وه وی تحریک ته په خپله خلک راځي او ټولنه ته چې کوم دی نو ټولنه ته به ته خلک راغواړي نو د عباسي صاحب خبره تقریبا چې دلته کې بالکل 100% ټیک شوې ده زه به اوس په دې بابت کې بختیار لالا ته مایک ورکړم که هغه څه خپلې خبرې کوي او ورسره خپل شعرونه هم وایي نو اوریم مجید صاحب ډېره مهرباني او د مرګرو ته هرکلی او په خیرالی وایم د حجرې مرګرو ته موږ نن ډېر شو اورېدونکو نه معافي غواړو خو لکه معمولي ستونزه وه نو انشاءالله بیا په خپل ټیم دا کېږو پروګرام شروع دی اجره لایو پروګرام شروع دی اجره د اجرې یاران ناسي او ادبي ثقافتي معلوماتي د شعر و شاعرۍ پروګرام شروع دی د اول خان رسوا د تخریق مرګري خبرې کوي د اول خان رسوا د بیج نه مخاطب یو او دوام لرو دوات کې مې سوی اچولې ده او دغه خلک پرېږده خپل ګریوان کې وګوره خلک پرېږده خپل ګریوان کې وګوره او د سپومې د څوارلسمې په اسمان کې وګوره او ونه وګوره د ستوري لاندې کښېنه ونه وګوره د ستوري لاندې کښېنه په ځوانانو کې په قام کې یو ځوان ته وګوره ښه ملګرو د محفل زور نشته د زړه ټکور نشته د محفل زور نشته د زړه ټکور نشته او دریاب هغه دی خو د چپو شور نشته دریاب هغه دی خو د چپو شور نشته اجرې آبادې شولې خو ټنګ ټکور نشته او په شا شا ګورم کور ته اوس خو مې مور نشته او بختیار ولې خفه یې د سترګو تور نشته او ټول عمر انسان په یو حالات پاتې کېدی نشي که عمر یې ډېره خو د مرګ خلاصېدی نشي مجیب څه وایي که عمر یې 1000 کاله خو د مرګ خلاصېدی نشي د ابرار ونه به څه وورو بیا به موږ هم وکړو خو د ابرار ونه به لکه مننه خوشحاله اوسئ زړه کې مې ارمان و دا دې هم ورته ورپاتې وي زړه کې مې ارمان و دا دې هم ورته ورپاتې وي بس خو یو جانان و دا دې هم ورته ورپاتې وي او یو د مینې درد و چې ما زړه ته راجوخ کړی و یو د مینې درد و چې ما زړه ته راجوخ کړی و دا مې ټول جهان و دا دې هم ورته ورپاتې وي او لار کې چې ما وجني د ناموس خیال به مې وساتي لار کې چې ما وجني د ناموس خیال به مې وساتي هسې یو ګمان و دا دې هم ورته ورپاتې وي او ځان له مې د درد کلي کې جاله جوړه کړې وه ځان له مې د درد کلي کې جاله جوړه کړې وه زړه مې پرې ودان و دا دې هم ورته ورپاتې وي او ځمکه په ما هسې هم اظهاره تنګه شوې وه ځمکه په ما هسې هم اظهاره تنګه شوې وه پاتې یو اسمان و دا دې هم ورته ورپاتې وي خواست کوم د خپل تحریک د مجلس عملي چیرمن په دې شعرونو باندې اظهار صاحب په دې شعرونو باندې وارث خان وارث ته چې هغې را سره خپل تاثرات او خپل کلام وړاندې کړي او کنه ټولو اوریدونکو کتونکو ته سلامونه او یو شعر د غزل ویم چې خدای خبر بیا خدای خبر خدای خبر راشي پغلا خدای خبر او غزل راړو ما خوب تر سبا خدای خبر وی بشي او را بشي جون در رسوا خدای خبر او مومنه تو دا اوس غزل راړو ډیره مننه مجیب صاحب ما سره یو غزل را سره دی د عبدالسبحان خان را سره غزل دی او ډیر زبردست دا غزل زما ډیر بنتهایی خوښ دی او غزل یې داسې دی چې سړی به نه یم
که خپل پردی مې مخې ته شي سړی ونه یم که خپل پردی مې مخې ته شي بس چې ماښام شي نو دا یو سړی مې مخې ته شي او جانانه تا ته په یو نب کاته ثواب ګڼمه جانانه تا ته په یو نب کاته ثواب ګڼم او ساره نخیږي چې رقیب ازغې مې مخې ته شي او زه د کعبې خوا کې چې کله هم دعا کومه زه د کعبې خوا کې چې کله هم دعا کومه د خپل وطن د هر مزدور تندې مې مخې ته شي او چې ستا د حسن د سپرلي په تماشه شمه زه چې ستا د حسن د سپرلي په تماشه شمه زه خرام شګوله که د سور سپرلی مې مخې ته شي او د ګران غزل تغریو نیولې ورتر غاړه وزم د ګران غزل تغریو نیولې ورتر غاړه وزم سترګې مې ډکې شي خیالې جیندې مې مخې ته شي او ځینې وخت وغواړم چې ښکل دې کړم په دواړه مخه ځینې وخت وغواړم چې ښکل دې کړم په دواړه مخه خو ستا د خال د لړم ټک او سوی مې مخې ته شي او بېننګي کار د میر جابر او میر صادق ډلې دی د بېننګۍ کار د میر جعفر او میر صادق ډلې دی چې کله وشي د غلا پلار او زوی مې مخ چې کله وشي دغه پلار او زوی مې مخې ته شي چې د دې خاورې د بقا او د ننګ خبره راشي چې د دې خاورې د بقا او د ننګ خبره راشي د ایشیا دغه قیدي زمرې مې مخې ته شي او ما نه بستا د تصور دغه هم مات شوي نه و ما نه بستا د تصور ردم مات شوي نه و خو کله کله د ظالم مرګې مې مخې ته شي او هغې ملګري ته سبحانه زه خودم ویل یې ای جینۍ زه چې مونځ کوم نو دې مې مخې ته دی ډېر ښه دی واپس زه وارث خان وارث ته خواست نو دا د عبدالسبحان خان ډېر خوندور غزل او دا زما ډېر زیات خوښ دی دا چې زه کله اورم نو ماله مزه راکوي مجیب صاحب موږ سره یو څو کمنټونه دا کمنټونه شاملوم د وارث خان د غزل نړوان دی دا کمنټونه ما سره دي موږ سره بریال یوسفزی وی چې سلامونه نو وعلیکم السلام او یو پروګرام ګورو ډېره مزه کوي موږ سره راشد خان دی وی چې سلامونه قبول کړي ناس د حجرې ټولو ملګرو ته وعلیکم السلام راشد خانه موږ سره شهکار صاحب دی وی چې ټولو ملګرو ته سلام کلی نه بهر یم در روان یم الله دې بخیر راوله موږ سره سید جان نور دی چې سلامونه او نیکې خیل احترامات پروګرام ګورم موږ سره عرفان دی چې ډېر الله سلام کوم نو الله دې خوشحاله که الله دې قدر وکړه موږ سره ګلسور کلیوال دی چې السلام علیکم مشرانو آباد راته وسئ الله دې عزتمن که الله دې قدر وکړه موږ سره قیصر خان د عمرزونه دی موږ سره استاذ دی او چې ټولو یارانو ته سور سلام خوشحاله او آباد اوسئ نو الله دې قیصر خان عزتمن که الله دې خوشحاله که موږ سره راشد خان و چې نن مجیب الرحمن هرکلی وایو بالکل په کمپیر باندې بالکل ولې نه خو بس ساینې وړلی موږ سره ګلسور کلیوال یو شعر شریک کړی دی او د مینې محبت په مشغوله کې در ښایسته دی او د دوو لیونو زړونو په درزا ګودر ښایسته دی ډېر ښه دی شعرونه به انشاءالله مخ په وړاندې شریکوم خو زه وارث خان ته خواست کوم چې چېرې د غزل د مینهوالو سره شریک کړي بیا به انشاءالله بیا به کمنټونه به کوي ملګري غزل د ملګرو چې زما د صدق مینې بد لاشته د هغه بغض کینه حسد لاشته لا تر اوسه نه را درومي نه صبرېږم دغه وجه ده چې داسې رد لاشته چې تر کومه د اغیارو لمسې اوري په زړګي مې دا خطر بلد لاشته کله کله مې د زړه صبر تمام شي خو مرګي ته مې د عمر خد لاشته همیشه مې په مینت غنې راکاږي همیشه مې په مینت غنې راکاږي د امید را سره پټ مدد لاشته یوه ورځ به ترې زما پوښتنه وکړي
یوه ورځ به ترې زما پوښتنه وکړي چې په سر را له اخد صمد لا شته. د رسوا یوه ورځ به ترې زما پوښتنه وکړي چې په سر را له اخد صمد لا شته. د رسوا زړګي دلې لوګي لوګي شو، د ایرو د پاره تور له خد لا شته. والسلام. د اباسین صاحب یو دوه شعره چې په تورو زلفو کې د نیغه سپینه لار ښکارېږي لکه تورو زلفو کې دیوال، او زمونږ د غریبانو خو دیوال نشته د کور، د خلکو په ذهنونو او په زړونو کې دیوال. وارث خان باچا که خوښه دي نو دې محفل ته د رنګینۍ دپاره به زه وایم چې ابرار له دغه ورکو دې به لږ ترنم وکړي. نو ابرار ته خواست دی د اباسین صاحب په دغه شعرونو باندې چې هغې لکه موږ سره خپل انتخاب شعرونه شریک کړي. ډېره ډېره مهرباني جي. بس موږ له خو ډېر سره عظیم نه خو زده به کوو. لکه سکڼې ماښام کې جالو ته چنچڼې راځي، داسې مې خیال کې ستمګره تر جونګړې راځي. ستا د یادونو په هجران کې مې زړګی روتېږي، ځکه په مغز ما د غم اوښکې کرکڼې راځي. ستا د یادونو په هجران کې مې زړګی روتېږي، ځکه په مغز ما د غم اوښکې کرکڼې راځي. خیر دې زړګیا پرورو بخپل منزل ته رسې، اول مولا هم دې مکتب ته لکه چڼې راځي. خیر دې زړګیا پرورو بخپل منزل ته رسې، اول مولا هم دې مکتب ته لکه چڼې راځي. ستا په نظر کې یاره دومره کم قیمته ښکارم، کمال خان واوره هم. ستا په نظر کې یاره دومره کم قیمته ښکارم، لکه په سر د اوبو بره چې خسنې راځي. په ناز انداز او په مکیز کې تا ته چرته رسي، هسې ګودر ته جنکۍ خو ډېرې ګڼې راځي. په ناز انداز او په مکیز کې تا ته چرته رسي، هسې ګودر ته جنکۍ خو ډېرې ګڼې راځي. د تورول بل ماران د خوله کې سره لالونه نیسي، په سپین جبین چې دې ټالی وخي ترسڼې راځي. د تورور بل ماران د خوله کې سره لالونه نیسي، پس پنجبین چې دی ټالی وخي ترسڼې راځي. ستا په محفل کې د امیر پیرزاده قدر نشتا، هر څوک لال دی خو په مثل د مشکڼې راځي. یاره هغه بل شی اوس کتل غواړي. کوم ته دا ونیسه یاره، ډېر ښه یار. د مینې تول د وخت په تله کوم، د مینې تول د وخت په تله کوم، او نن ستا کې زه ځان ته
په خپله کوم د مینې ټول د وخت په تله کوم نن ستا کیسه ځان ته په خپله کوم او چې مې لمن پورې نښلي ازغي نو لاس نیوه ولې د ګوله کوم چې مې لمن پورې نښلي ازغي نو لاس نیوه ولې د ګوله کوم احسان دې ومنم د څه خبرې احسان دې ومنم د څه خبرې زه خو مې خوب په خپل سنګله کوم او ستا د کوڅې پورې درتل داسې وي ستا د کوڅې پورې درتل داسې وي لکه مزل چې تر کابله کوم او ځکه په هر لوري قدم اخلمه خو ابتدا ستا د درشله کوم او چې مې مدام د سر قسم ماتوي نو زه مینت ورته بیا سله کوم او وایي مجیب راز کې اویا ساته وی مجیب راز کې اویا ساته یوه خبره درته بله کوم خواست کوم بختیار لالا ته چې هغه را سره بیا دغه شي په پاڼو کم جون چې د پیغور شي د هغې دواړو به سکور شي کم جون چې د پیغور شي د هغې دواړو به سکور شي مینه هغه وي چې د ستاړه پې ټکور شي ما د مینې زور لیدلی نو ما په مینه کې پیغور لیدلی نو او د ښکاري په دام کې ګیر شوم ما د ښکاري دام خور لیدلی نو او زه ټول پرخر زخمی یم ما د پرخر داسې ټکور لیدلی نو او مجیب صاحب د محبت قلا کې بند شوم ټکې پکې د اردو دی دا ما باسین صاحب ته میډیا د محبت قلا کې بند شوم ما څوکیدار په برستور لیدلی نو او زه بختیار لیونی کړم ما د ګڼو خولو شور لیدلی نو او زه بختیار لیونی کړم ما د خمارو سترګو زور لیدلی نو او هغه چې یو ځای د عزت نه وي مو ورځه چې د سر د قیمت نه وي مو ورځه غیرتي سره پیاده په لاره ګرځه که بې غیرت لري خپل ورور وي مو ورځه والسلام نو قتلیږي به ضرور چې څو غم خور د قافلې وي خبر یم قابل د تسالار د قافلې دی نو قتلیږي به ضرور چې څو غم خوار د قافلې دی کورونه دی آباد اوسي سرونو ته د خیر وي طوفان را الوتلی بیا پلار د قافلې دی نو طوفان را الوتلی بیا پلار د قافلې دی خبر یم قابل د تسالار د قافلې دی خواست کوم په دې دوه شعرو باندې مومن خان د کاغذ سره کمنټسونه یادیم شعر کی او ورسره دی او بیا دې را سره کلام ګلسور کلیوال وی چې پروګرام ته لیټ راغلی ارشید جان لالا نه ښکاري خیر او اصل کې هغه لږ بل خوا تللی نو را روان دی مونږ سره عرب جان تورنګزی وی چې سلامونه وعلیکم السلام ملګرو وي او سریر منصور وی چې زمونږ نوې کمپیر ته سلامونه ونی کې خلې سره د ټولو ملګرو کنه ها مونږ سره بیا وی چې زمونږ خو دغلته یو مې خپل الله دې راته آباد لري آمین ګلسور کلیوال الله دې خوشحاله کا مونږ سره احمد خان رور دی وی چې سلامونه عزتمن شي الله دې قدر وکا مونږ سره حمزه رور وی چې سلام تکړه اوسه او راشد خان وی چې مونږ د دې درزو ها بالکل صحیح خبره مونږ درزو د روانیږو الله هم په خیر راوله ایماد خان وی چې سلامونه قبول کې ماما جی
نو وعلیکم السلام همت خانه وا زبردست ډیر ښکلی مونږ سره معصوم خان معصوم دی چې ټولو مشرانو ته د زړه له کومې السلام علیکم. وعلیکم السلام. ادبي کارونه چې نن خو ناوخته شروع اصل کې بس د نېټ ستونزې د ټول ملک دغه چل نېټ ډېر ګډوډ دی نو دغه حساب کتاب د مونږ سره مظاهر علي دی چې السلام علیکم زبردست ډیر مظاهر علي ډیر ښه استاد دی او بس وبا ها مونږ سره و چې زما په مستۍ سورو کافر ته په بوس سپین ملا ما ته پیتوه عذاب تا ته په دوکه ثواب ډېر ښه نګار امندي چې ټولو یارانو ته سلامونه وعلیکم السلام میخپلونم آباد غواړم. مونږ سره خالد زمان دی د عمر زونه چې سلامونه قبول کې وعلیکم السلام خالد وروره او نه سړی را پرېښی دا خالد صاحب دا سړی را پرېږده مجیب صاحب خواست کوي او که نه مونږ سره ولسي ادب و چې ډېر ښکلی پروګرام سلام قبول کړی وعلیکم السلام. مونږ سره معصوم وایي چې پروګرامونه ګورو او ډېر ښکلی روان دی. معصوم بیا یو غزل رالیږي چې د ځوانۍ ډیوه دې تته تته کېږي په جبین دې د خالونو زنکدن دی واه دغه شانتې مونږ سره عدنان سالار وایي چې سلامونه وروره وعلیکم السلام او علي به زموږ پروګرام ګوري او دغه شانتې مونږ سره آر جې صابر بالاګړی وایي چې سلامونه ټولو ته سلامونه آر جې صاحب الله دې خوشحاله که الله دې قدر وکړه او عماد وایي چې ډېر ښکلی او ډېر زبردست. امیر پیرزاده چې ملګرو سلامونه مې قبول کړی امیر پیرزاده یم او د ابرار یو جهان مننه کوم چې زما غزل یې زمزمه کو بالکل او کنه واه بالکل هغه دا لوی ریکویسټ کمال ریکویسټ کړی دی امیر صاحب. مونږ سره مظاهر چې السلام علیکم زبردست ډېر ښکلی زاید رور دی مونږ سره چې سلامونه ډېر ښکلی واه او دغه شانتې تلاوت مونږ سره دی چې پروګرام ګورو ډېر ښکلی پروګرام روان دی. ملګرو اواز ډېر سلو دی نو اواز خو ډېر برابر دی ځکه چې دا غځې نه اواز صحیح دی او د دې ځای نه هم صحیح دی کمنټونه ډېر زیات دي او بیا ملګري خفه کېږي او زه وایم چې د ملګرو ته څه ویلم غواړي ښه جي ښه بالکل بیا ګیله کوي. مونږ ما سره یو کلام دی او دغه شانتې د پیر رشید جان رشید صاحب دی او چې او ډېر زبردست ډېر ښکلی لیک کوي او غزل یې داسې دی چې ساډوبي هر ارمان و او زندان غوندې ژوندون و ساډوبي هر ارمان و زندان غوندې ژوندون و وحشت پرې د مرګ خور و او خیران غوندې ژوندون و او غوښته مې زړه مینه خو غربت ورته دیوال شو غوښته مې زړه مینه خو غربت ورته دیوال شو د عیش او نیستۍ منځ کې او ځان غوندې ژوندون و او کنګال و د دولت نه خو د مور په دعا رنګ و کنګال و د دولت نه خو د مور په دعا رنګ و د دې سړي غربت کې خو د خان غوندې ژوندون و واه ډېر زبردست شعر دی او تر مرګه د کاپره کلمه کې نصیب نه و تر مرګه د کاپره کلمه کې نصیب نه و ګینینو نور د ټول د مسلمان غوندې ژوندون و او د چا په انتظار کې په بهار پوه شوی نه یم د چا په انتظار کې په بهار پوه شوی نه یم مدام به د وړېدو ما د خزان غوندې ژوندون و او پوی نه شومه ګینې ډېره خیسه تېره شوه د عمر پوی نه شومه ګینې ډېره خیسه تېره شوه د عمر چې ګران غوندې ژوندون و که آسان غوندې ژوندون و او خپل ژوند دې څو لفظونو کې راټول نه که رشیده خپل ژوند دې څو لفظونو کې راټول نه که رشیده ستا بس دغه یو څو ټکي داستان و د ژوندون و او ساډوبي هر ارمان و زندان غوندې ژوندون و وحشت پرې د مرګ خور و خیران غوندې ژوندون و. مجیب رشید جان صاحب د ښکلې غزل نه پس زه واپس مجیب مایک ورکومه. شپې راخورې دي خو ما ونیسه د لاسه چې ځو شپې راخورې دي خو ما ونیسه د لاسه چې ځو نور د سحر انتظار مه کوه
راپاسه چې ځو زبردست یار شپې را خوري دي خو ما ونیسه د لاسه چې ځو نور د سحر انتظار مه کوه راپاسه چې ځو لارې اوږدې دي را خورېږي د دردونو تیارې لارې اوږدې دي را خورېږي د دردونو تیارې د مینې جوخته غاړه راکړه بې بسواسه چې ځو خواس کوم په دې شعرونو باندې ابرار ده مهرباني یار ها ډېر ګلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې ډېر ګلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې پښتنې اوښکې وې لیمونه را جدا نشولې ډېر ګلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې ډېر ګلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې ښه دې لیدل چې قتلېدلې او بیا هم ورتللې ښه دې لیدل چې قتلېدلې او بیا هم ورتللې ښه دې لیدل چې قتلېدلې او بیا هم ورتللې پښتون زړګیا در نظر شم چې پشان شولې پښتون زړګیا در نظر شم چې پشان شولې پښتنې اوښکې وې لیمونه را جدا نشولې ډېرې ګیلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې یار چې په زخم د مرهمو پزې مالګه کېښوه یار چې په زخم د مرهمو پزې مالګه کېښوه یار چې په زخم د مرهمو پزې مالګه کېښوه سترګو مې ډېره پښتو کړه په ژړا نشولې سترګو مې ډېره پښتو کړه په ژړا نشولې پښتنې اوښکې وې لیمونه را جدا نشولې ډېرې ګیلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې د حوصلې نه دې قربان شم غیرتمند مینې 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 په سر د دار خم خندېدلې وارخطا نشولې په سر د دار خم خندېدلې وارخطا نشولې پښتنې اوښکې وې لیمونه را جدا نشولې ډېرې ګیلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې یوه ځواني وه ستا په مینه کې مې خاورې کړله یوه ځواني وه ستا په مینه کې مې خاورې کړله یوه ځواني وه ستا په مینه کې مې خاورې کړله یوه ځواني وه ستا په مینه کې مې خاورې کړله
نور بز صدر کړم په دغې چې پخلا نشولې نور بز صدر کړم په دغې چې پخلا نشولې پختنې اوښکې وي لیمونه را جدا نشولې ډېرې ګیلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې جانانه خدای خو عبادت باندې رضا شي کنه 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 ته د سرشار په سجدو باندې رضا نشولې ته د سرشار په سجدو باندې رضا نشولې پختنې اوښکې وې لیمونه را جدا نشولې ډېرې ګیلې وې خو د شونډو مې ادا نشولې ډیر خیار ډیر زبردست اظهار صاحب وایي چې ته به یې د خیال د جنتونو شهزادګۍ کړې چې ته به یې د خیال د جنتونو شهزادګۍ کړې په سر چې به دې پروت و هغه شال خو را پیدا کا چې ته به یې د خیال د جنتونو شهزادګۍ کړې په سر چې به دې پروت و هغه شال خو را پیدا کا او اظهاره پیښور به د کابل رنگین غزل شي اظهاره پیښور به د کابل رنگین غزل شي ته مستې کڼي پیغلې د بنګال خو را پیدا کا خواست کوم په دې باندې مومن خان مومن ته چې هغې را سره کلام شریک کې انتخاب کلام ډیره مننه مجیب صاحب مونږ سره د نظیر صاحب زمونږ چې کوم اعزازي صرف الصلاح دی د هغه یو خوندور غزل دی چې ښه یې په خندا او په حساب دوکه راکړې ده وي ښه یې په خندا او په حساب دوکه راکړې ده ژوند راله د ژوند په هر یو باب دوکه راکړې ده او دغه ټول پردیو ما خوښ کړی یو خو نه ومه دغه ټول پردیو ما خوښ کړی پوهه نه وم ما له زما شوق انتخاب دوکه راکړې ده او زه حسن پرست لکه بورانه وم خو وخت په وخت زه حسن پرست لکه بورانه وم خو وخت په وخت او خسې په کتو راله ګلاب دوکه راکړې ده او نن چې د پیرې په ژوند سکون سره په جنګ یمه نن چې د پیرې په ژوند سکون سره په جنګ یمه ماله مې وختونو د شباب دوکه راکړې ده او داسې چې بېوسه او بدخاله زندګي کوو داسې چې بېوسه او بدخاله زندګي کوو دا راله د خپل کلي جناب دوکه راکړې ده او ویلې یې درو دې په پردو کې د رښتیو ویلې یې درو دې په پردو کې د رښتیو یار څنګه نظیر په نصاب دوکه راکړې ده او ښه یې په خندا او په حساب دوکه راکړې ده او ژوند راله ژوند په هر یو باب دوکه راکړې ده د مومن جان په آواز باندې د خپل تحریک د اعزازي سرپرست د نظیر احمد نظیر صاحب کلام تاسو واورېدو د هغې کلام سره سره موږ د خپل تحریک صدر ارشد جان شاهکار ته په پروګرام راتلو باندې هرکلی وایو د دوی نن څه پروګرام چا انوایټ کړو نو ما خو تاسو ته په پروګرام شروع کې امید و چې انشاءالله راځي شاهکار صاحب به راځي خو لږ لیټ به راځي د دې وجې نه هغې راورسېدله او زه به در سره او صاحب تاسو ته هرکلی وشو تاسو په خپلو دغه کې به شاهکار ته به
چې وفا نه کوي جفا نه کوي چې وفا نه کوي جفا مه کوه او زما ژړا پورې خندا مه کوه چې وفا نه کوي جفا مه کوه او زما ژړا پورې خندا مه کوه او منم چې شمې باندې ځان اوسیږي د ختمېدو یا تمنا مه کوه منم چې شمه باندې ځان اوسوځي اوسیږي منم چې شمه باندې ځان اوسیږي د ختمېدو یا تمنا مه کوه او ستا یو د ناز نظر سبدر لبس ستا یو د ناز نظر سبدر لبس دی مدام پترس کاته اشنا مه کوه خواست کوم بختیار لاله ته چې خپل شعرونه سره شریک کړي بختیار لاله ای کماله دا زخمونه مه چیړه ای کماله دا زخمونه مه چیړه دا پرخر او دا یادونه مه چیړه دا زاړه یادونه دي او پرېږده چې بلیږي وي او بل دي وي پرېږده چې بلیږي وي او بل دي وي دا لمدې او دا ورونه مه چیړه او پرېږده چې پراته په اوربل کې وي پرېږده چې پراته په اوربل کې وي دا کمسې او دا ګلونه مه چیړه او پرېږده چې تارونه د رباب په ځای پراته وي پرېږده چې تارونه د رباب په ځای پراته وي ای مطربه دا تارونه مه چیړه ای بختیاره غور او فکر ورته وکړه د ذکر عبادت وختونه مه چیړه شاکار صاحب نه به لږ څه پرېږده چې تواب درلا د زړه د کوره وکمه پرېږده چې تواب درلا د زړه د کوره وکمه دا مقام دې پیژنم کعبې ته دې راوستی یم عشقس نازکی مرحلې ته دې راوستی یم راغله د ارشد لاسونه پورته وګویا شوله راغله د ارشد لاسونه پورته وګویا شوله ویل نور د خدایه څه غواړې کوڅې ته دې راوستی یم عشقس نازکې مرحلې ته دې راوستی یم خواست کوم هم د ارشد جان په دغې دوو شعرونو باندې ارشد جان شاهکار د خپلې تحریک ما خو په تحریک په دغه باندې شاهکار صاحب ډومبې خبرې وکړې چې چونکې مونږ لکه مطلب د تحریک د صوبې په سطح او لکه مطلب دا دی چې دغسې ورسره د پلوشه بیبي او د فضل وهاب درد رور د هغې هغه شکریه او هغه خبرې وکړې بهرحال تاسو پرې خپلې تفصیلي خبرې وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه کوم د خپلو ملګرو چې په دې خو زه باوري یم که زه یم او که نه یم ما کې څه داسې خاص نشته چې یا زه یم نو پروګرام به کېږي او یا زه یم نو پروګرام به نه کېږي خو دوی ته مې وویل چې یاره زه در روان یم او د هغې غټه وجه دا ده ملګري به ویم بدري جان لا خو اول په ټولې پښتونخوا باندې سلام وی دی کتاب هم راکړ او زه هغوی سره ناست وم نو لږه مجبوري وه لیټ شوم بلکې ډېر لیټ شوم زه به راټولو نه اول خو دا خبره وکړم چې څنګه مجیب ورور په ابتدا کې ووی تحریک تقریبا چې 2 کالو نه زیات وشو څه خدای پکې داسې وی چې د هغې کمې مونږ مخصوصو مونږ ته هر قسمه ستونزې راتلی شي قانوني ستونزې هم راتلی شي بلکې ثقافت او ادب خو دا لازم او ملزوم دي نو مونږ سره پښتونخوا کې داسې خلک وو چې هغه د هغوی د مینې علامت دا دی تاسو کتی شئ زمونږ پلوشي بیبي 2 ځله زمونږ دا پوسټ شیر کړی دی یو ځای کې ویلي دي په ډېره مننه او بل ځای کې بره ویلي دي چې څه قسمه ستاسو د تحریک خدمت وي نو زما ګوره صرف نوم نه زه هر قسمه
جاني مالی که ما باندې څه راچوې ما باندې څه خدمت راچوې هر څه ته زه تیار یم. نو دا د هغوی هغه لوی ظرفي ده الله دې راته هغوی لري. بله ته یې مو وي چې یاره ټینګي راته شوی دی نو دعا هم راته کوئ. نو څونه ملګري چې زمونږ اواز اورئ نو هغوی په خپلو دعاګانو کې یاد هم ساتئ. دا پلوشه رانی بیبي زمونږ چې کومه د تحریک نن سبا قانوني مشیره ده او هغوی په ډېر غټ زړه باندې او په ډېره خندرویه انداز باندې زمونږ د تحریک هلې ځلې ګوري او دغه دعوت یې قبول کړو او ما ته یې ماښام هم ویلي وو چې یاره تر کومې پورې را کیسه غړېږي نو تاسو سره به یم. دقسې تاثرات د فضل وهاب درد صاحب هم دي. هغه وایي چې زه په خپله کار کومه معیاري کار کوم او د کار خلک خوښوم نو ستاسو په شان خلک چې ما ته میلو شي دا زه خپله خوش قسمتي ګڼم. نو الله دې دواړو له ژوندونه ورکړي. دواړه زمونږ یو زمونږ مشر دی او بله زمونږ خور ده ژوندي دې راته اوسي او الله دې وله ژوندونه ورکړي او دا زمونږ د تحریک دپاره یقینا چې یو لویه کامیابي ده. وخت په وخت باندې به د هغوی مشورې د هغوی صلاحګانې مونږ سره وي. بل زه ډېر زیات نن خوشحاله شوم چې لږه ما محسوسه هم کړه دا زما په خیال په دې 2 کاله کې په لومړي ځل به داسې شوي چې زه به غیر حاضر وم. خو چې ما مجیب ولیده بدري جان لا راسره ناست وو مونږ یو ځای کته د هغوی په کور کې دننه نو هغوی وویل چې مجیب هماغه انداز دننه چې 20 کاله روان دی نو هماغسې انداز هماغسې اواز هماغسې ځوان دی. نو ما ورته چې مجیب خو ځوان دی بوډا نه دی الله دې لري او باقي وي زما په ټولو ملګرو باندې سلام وی نو د هغوی سلامونه هم قبول کړئ. د هغې نه علاوه به زه یو کومه ضروري خبره ما ګڼله نو هغه دا وه چې تېره هفته زمونږ د تره زوی زما د ترور زوی د مجیب اوښی او په خصوصي توګه باندې د وارث خان ډېر د چوتي یار قیوم زمونږ کوټي بابا محمد ته مونږ وی وفات شوي او کومو ملګرو چې په هغه جنازه کې شرکت کړی دی کوم ملګري چې د کمنټس په لاره راغلي دي دغه هم ډېره لویه خبره ده. ګوره غالبا که الله مې نه غلطوي دا حدیث دی مجیبه چې 40 کسانو ستا د مرګ نه بعد ووي چې الله دې دا سړی وبخي او دا ښه سړی و نو الله یې بخي. چې په کمنټس کې یو ملګری راشي د هر چا متعلق او دونه ووایي چې الله دې وبخي بس دا کافي ده. دغه کسانو مونږ هم غرونه مننه کوو. زمونږ د هر ملګري دا خو زمونږ هغه روټین کې پروګرامونه دي مونږ به یې کوو غم او ښادي رور خوري غم به هم کوو دا د الله د طرفه وي او هغه خپلې هلې ځلې به هم جاري ساتو. نو زمونږ دغه مشر په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ سره د ټولو مشرانو سره د ټولو مسلمانانو. او بل دا مرض نن سبا لږه دا وبا ده پکار چې احتیاط وکړي او کوم ملګري پکې مبتلا وي الله دې که د هغوی بچي وي که هغوی وي الله دې وله روغ صحت ورکړي. او باقي خو مجیب څه پرېښي نه دي زما په خیال په ډېر ښه انداز باندې زه به ده ویم زه په لار کې په ګاډي را روان وم هم ما پروګرام کته نو بختیار لالا هم پکې ښکلې غزلې شریکې کړې وارث خان پکې هم غزلې د بابا شریک کړې غالبا مومن ابرار پکې بهترین ترنم وکړو دورو نه ته یاد شي چې د پیرزاده غزلې په زمزمه کوو او ما په لار باندې اورېده او پیرزاده ښه ماشاءالله ښه زبردست. نو ما دغه خپله خوش قسمتي ګڼم چې دغه 2-3 خبرو لا راورسېدم. باقي به ابتدا مجیب کړې ده نو اختتام به مجیب کړي دا د هغه حق جوړېږي او هغوی ته واپس میکس دا غزل خو ما یو ځل وړاندې ووې زمونږ د تحریک چیرمن اظهار الله اظهار صاحب د هغې یو کلام دی زه وایم چې زه ورته لږ زمزمه کړم. بهرحال هغې موږ اوري یا نه اوري هغه بله خبره هغې چې موږ سره کومې مینه ده نو لکه دا ډېره کمه ده چې موږ د هغې کلام دغه کړو.
زړه کې مې ارمانو دادې هم ورته ور پاتې وي بس خو یو جانانو دادې هم ورته ور پاتې وي یو د مینې دردو چې ما زړه ته را جوخت کړی او دا مې ټول جهانو دا دې هم ورته ور پاتې وي لار کې چې ما وجنې د ناموس خیال به مې وساتي هسې یو ګمانو دا دې هم ورته ور پاتې وي ځان له مې د درد کلي کې جاله جوړه کړې وه زړه مې پرې ودانو دا دې هم ورته ور پاتې وي ځان له مې د درد کلي کې جاله جوړه کړې وه زړه مې پرې ودانو دا دې هم ورته ور پاتې وي او ځمکه په ماسې هم اظهاره تنګه شوې وه نو پاتې یو اسمانو دا دې هم ورته ور پاتې وي ځمکه په ماسې هم اظهاره تنګه شوې وه پاتې یو اسمانو دا دې هم ورته ور پاتې وي نو ځمکه په ماسې هم اظهاره تنګه شوې وه پاتې یو اسمانو دا دې هم ورته ور پاتې وي خواست کوم مومن ته چې هغه د کمنټسونه شامل کړي د ملګرو ډیره مننه ډیره شکریا او ډیر ښکلی کلام و د اظهار صاحب مونږ سره مظاهر علي دی وی چې السلام علیکم زبردست او وی مونږ سره سید ظاهر علي شاه وی چې سلامونه ډیر ښه او وا تلاوت محبت مینه را لېږلی وي چې واجي ډیر ښه ډیر ښکلی که په خندا شوې غم به ورک شي تشه مسکا د مرور په خوله کوي نه واه او ملګرو اواز ډیر سلو دی اواز خو صحیح وي نو اواز صحیح دی خو دا پکې لګېدلی دی نو که دقه و نو بس بند که خیر دی پکې بند که ها مونږ سره تلاوت محبت وي چې ډیر ښه انتخاب دی او په قلم دی برکت شه روډجانه بریال یوسف زی وی چې زبردست دی او عرفان وی چې زبردست دی ډیر ښکلی سلام در واخلی رور اقلیم شاه دی مونږ سره اقلیم شاه وی چې السلام علیکم وعلیکم السلام او ها وی زما قاتل پرانا روز لکه پیری ورک شي ما ته د قام په واکدارانو کې څه چل ښکاري او وی چې منم بالکل همداسې ده وی سلام د کور ډیر ښه دی او مونږ سره سلمان وی چې ډیر ښه دی او محمد خان مونږ ته وی چې ډیر ښه دی فواد مونږ سره دی د باړې نه وی چې سلام وعلیکم السلام مونږ سره حمید خلیم دی زموږ پروګرام ګوري او حمید خلیم او شیر زمان نوم دی هغه مونږ سره پروګرام ګوري او دغه شان دی وایي چې ډېر زبردست وا او سلامونه او ریحان مونږ ته وایي چې زما سلامونه په ټولو ملګرو وي ماشاءالله ډېر ښکلی مونږ سره اسرار خان وایي چې سلامونه الیاس جان مونږ سره دی او وی چې سلام علیکم د حجرې میزبان رونو ته او کتونکو ټول ته سلامونه وعلیکم السلام الیاس جانا او خام عمر ځواني ته خو لږ وګوره ډېر ښه دی خادي پرنس دی او وی چې سلام ډېر ښه بریتو مسافرو د اورو شکار ته ووایه ترنمو کا بالکل کوي درته ښه وای چې وا زبردست خط دی مجیب الرحمن مجیب صاحب او شازیب ناز دی د حجرې ملګرو ته سلام قبول کې وعلیکم السلام هدا کمنټونه اختیار استاد خوشاله شوې اوس په خوبونو کې هم مرازه بدنامه بشي
اوس په خوبونو کې هم راځه بدنامه به شي او کړي هر چا دې پرېښودلې ما بدنامه سره او قاصده دا خبره بس ته چې انکار یې وکړو قاصده دا خبره بس ته چې انکار یې وکړو سره سرګی راته شمارې د پیغامه سره او دا د یادونو هدیرې چې بېنوا پرې نږدو دا د یادونو هدیرې چې بېنوا پرې نږدو راځئ چې اوښکې پې ډېوې کړو د ماښامه سره د ارواښاد اکرام الله ګران بابا په دې دریو شعرونو باندې خواست کوم ارشد جان شاهکار ته چې هغې زمونږ کتونکو اورېدونکو مینهوالو ته خپل څو شعرونه زمزمه کړي مجیبه زمونږ یو ډېر ښکلی ورور مسافر شوی دی زمونږ نه دلته یې مونږ سره ډېر د حجرې پروګرامونو کیسه اخیستې ده عبید جان درخوا چې دا غزل خو پې ښه نه لیکي دې وخت کې په یو مسافر پر ښه نه لیکي خو بیا هم هغوی ته مسافرو ته یې ډالۍ کومه چې پوه نه شي په اختر مسافرۍ کې پښتانه پوه نه شي په اختر مسافرۍ کې پښتانه زاړه شو په سعودي او په دوبۍ کې پښتانه پوه نه شي په اختر مسافرۍ کې پښتانه زاړه شو په سعودي او په دوبۍ کې پښتانه غربت چې شي د هر ارمان مری ته تېزندی لاس ووینځي د ژوند نه په ځوانۍ کې پښتانه غربت چې شي د هر ارمان مری ته تېزندی او لاس ووینځي د ژوند نه په ځوانۍ کې پښتانه کلونو کې ونې ویني د خپل کلي سپرلې کلونو کې ونې ویني د خپل کلي سپرلې ګل کې نږدي جانان له په کمسۍ کې پښتانه کلونو کې ونې ویني د خپل کلي سپرلې ګل کې نږدي جانان له په کمسۍ کې پښتانه او په پوله او پټي باندې خو جنګ ګڼي میراث په پوله او پټي باندې خو جنګ ګڼي میراث ګني نو ګرځېدل به په سپوږمۍ کې پښتانه په پوله او پټي باندې خو جنګ ګڼي میراث ګني نو ګرځېدل به په سپوږمۍ کې پښتانه او افسوس یاره له راشي اکثر دغلته په حال چې لیکي پښتونخوا په انګریزۍ کې پښتانه افسوس یاره له راشي اکثر دغلته په حال چې لیکي پښتونخوا په انګریزۍ کې پښتانه اوس هم خېجوي کلي کې پالنګ باندې زلمي اوس هم خېجوي کلي کې پالنګ باندې زلمي اوس هم اړي ناویانې په ډولۍ کې پښتانه اوس هم خېجوي کلي کې پالنګ باندې زلمي اوس هم اړي ناویانې په ډولۍ کې پښتانه او ورشده چې وریږي پې د چرته نه ګولۍ هرشده چې وریږي پې د چرته نه ګولۍ وړي هلته ګلونه په جولۍ کې پښتانه هرشده چې وریږي پې د چرته نه ګولۍ وړي هلته ګلونه په زولۍ کې پښتانه دغه دوه شلېر شعرونه مې د اخري لمساتو کې تقریبا چې نشته او بالکل یو 2 منټه بس نو بختیار راته خواته چې هغه خپل یو 2-3 شعر خلکو ته مه ګوره خلکو ته مه ګوره په خپل ګریوان کې وګوره خلکو ته مه ګوره په خپل ګریوان کې وګوره او سپوږمۍ د څوارلسمې په اسمان کې وګوره او اونه وګوره د سوري لاندې کښېنه اونه وګوره د سوري لاندې کښېنه او یو نر ځوان په یو قام کې وګوره دغه مخامخ په تا سره ولاړ وي مخامخ په تا سره ولاړ وي خو زړه کې به یې خندان وي مخامخ په تا سره ولاړ وي خو زړه کې به یې خندان وي لاس یې له درکې په لستوڼو کې ماران وي د قتل شوي هر ارمان په تماشا ودرېږم د قتل شوي هر ارمان په تماشا ودرېږم او ښار ته چې راشم د ځان په تماشا ودرېږم او ته مې جانانه د بدن خواره زخمونه شماره ته مې جانانه د بدن خواره زخمونه شماره زه به د خپل سر ګریوان په تماشا ودرېږم او زما له سترګو نه پناه شو خو هېرېږي مې نه
زما له سترګو نه پناه شو هېرېږي مې نه قدم چې ږدمه د جانان په تماشه ودرېږم او د چم د اور وژلو فکر مې د خیال وځي د چم د اور وژلو فکر مې د خیال وځي د خان حجره کې د باران په تماشه ودرېږم او محبتونو ته ازار زما د خولې نه وځي محبتونو ته ازار زما د خولې نه وځي ستا نفرتونو ته حیران په تماشه ودرېږم او د خپل تندي نه چې خولې مې اوچولې نشي د خپل تندي نه چې خولې مې اوچولې نشي چې په خندا شي د دهقان په تماشه ودرېږم او د سمندر په غاړه ته ځان له ماڼۍ جوړوه د سمندر په غاړه ته ځان له ماڼۍ جوړوه زه به ستا خوا کې د طوفان په تماشه ودرېږم او هغه چې کلي کې اقرار زما د مینې کوي هغه چې کلي کې اقرار زما د مینې کوي زه د خپل ځانه بدګمان په تماشه ودرېږم او اظهاره ځمکه چې په ما باندې راتنګه شي نو سلګی شم د اسمان په تماشه ودرېږم د اظهار الله اظهار صاحب په دې کلام باندې هغه ملګرو چا چې مونږ په چپه خوله واورېدو چا چې مونږ یاد کړو د کمنټسونو په لار باندې چا چې راته شعرونه راولېږل د هغې ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه زمونږ د حجرې پروګرام چونکې د وخت په ختمېدو دی موږ نن لږ ناوخته هم شروع کړو موږ د شاهکار صاحب د خپل صدر صاحب په انتظار وو خو دوی ته هم څه لږه څه ستونزې وې او څه چا انوایټ کړو او بیا د هغه ځای نه ورته د راتګ چلوم نه ورته چې اوس د څه باندې وکړم چې روزم بهرحال بیا هم د هغې ډېره مننه چې هغې خپل ځان راورسو او دا زموږ د دې خبرې پوره دلیل دی چې په دې 2 کاله کې که هر څومره ستونزې موږ ته مخې ته شوي دي که باران وي او که ګلې وي او که ګرمي وي او که یخني وي که غم شوي او که خوشحالي وي بیا هم موږ مطلب دا دی چې دا پروګرام پرېښی نه دی نن موږ چونکې لږ غوندې لیټ پروګرام شروع کړو د هغې د ټولو ملګرو نه بخښنه غواړو خو پروګرام مو بیا هم لکه مطلب دا دی چې وکړو زه په آخر کې د کمال جان نور د وارث خان نور د بختیار حمید لاله د ارشد جان شاهکار صاحب او د ابرار او په خصوصي توګه باندې د مومن جان مومن چې هغه موږ تاسو ته د شیشې په لار باندې معرفي کوي او تاسو دا پروګرام تاسو ته رسوي د دې ټولو ملګرو یو جهان مننه د راتلونکي پروګرام دپاره ستاسو نه اجازه غواړم د لوی الله په امان پاکستان زنده باد